هغه د بام د پاسه څه ګوري خو هسې د زړونو نه لمبې وباسي او اکثره داسې شیخان کار ورانوي اکثره داسې شیخان کار ورانوي دا چې اکثره ډېرې توبې وباسي بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو د کیمرامین اسدالله هجران سره زه یم عربستان مومن ستاسو په خدمت کې حاضر. سلامونه مې قبول کړئ. د غلنۍ ډیم دی، عباد راسه شاعر دی، بله ډیوه ده، ملګري را سره ولاړ دي. غواړو چې د عباد الله عباد صاحب د شعرونو نه خوند واخلو. عباد الله صاحب سم خوښ کړي زموږ دپاره؟ مهرباني عربستان صاحب یو دوه درې شعره دي د غزل نه مخکې. ارشاد. وایي دا انداز دی د کتو څومره ښایسته دی، دا انداز دی د کتو څومره ښایسته دی، دا رخسار دی په بڼو څومره ښایسته دی او پښتانه څومره ښایسته دي په دنیا کې، پښتانه څومره ښایسته دي په دنیا کې، دا وطن د پښتنو څومره ښایسته دی او د دنیا د هر یو غم نه بې پروا وي، د دنیا د هر یو غم نه بې پروا وي، ګوره ژوند د لیونو څومره ښایسته دی. یو غزل د سره شریکومه. وایي ډېره سویلي راله د خولې وباسي، ډېره سویلي راله د خولې وباسي، هغه چې مخ د لوپټې وباسي او هغه د بام د پاسه څه ګوري خو هغه د بام د پاسه څه ګوري خو هسې د زړونو نه لمبې وباسي او اکثره داسې شیخان کار ورانوي اکثره داسې شیخان کار ورانوي دا چې اکثره ډېرې توبې وباسي. مننه. او زمونږ کلتور ته هم په بدو ګوري، زمونږ کلتور ته هم په بدو ګوري، راله تور سرې د بورقې وباسي او اوس همدردي او پښتو نه کوي څوک، اوس همدردي او پښتو نه کوي څوک، خلک د هر کار نه پیدې وباسي او چرته چې مینه نه وي امن نه وي، چرته چې مینه نه وي امن نه وي، د داسې ځای نه خلک خپې وباسي او عباده اوس د کوم مولا ومنو، عباده اوس د کوم مولا ومنو، اوس مو د هرې عقیدې وباسي. بل څه وایي هر غزل مې د تخلیق دستکاري ده، هر غزل مې د تخلیق دستکاري ده، رب را کړې څومره ښکلې فنکاري ده او جذبه بیا هم د ژوندون پکې ژوندی ده، جذبه بیا هم د ژوندون پکې ژوندی ده، په دې ژوند کې کوارسو ډېره خواري ده او ماله نوی امید نوی ژوندون راکړي، ماله نوی امید نوی ژوندون راکړي، کو خندا د یار په شونډو سرسري ده او که غریب یم بیا مې هم په زړه په دې ښه شي، که غریب یم بیا مې هم په دې زړه ښه شي، بس راکړې راله رب چې خاکساري ده او نه مې دروغ کړي نغلا نه بدې چارې، نه مې دروغ کړي نغلا نه بدې چارې، بس روزي مې ها حلاله مزدوري ده او خپله کمه وایم تل د نورو اورم، خپله کمه وایم تل د نورو اورم، بازاري نه یم پیشه مې بازاري ده او نه یې رنګ د چا خپل کړی نه یې لاره، نه یې رنګ د چا خپل کړی نه یې لاره، هر چې ده د عباد دغه شاعري ده. دا لنډ بهر والا یو غزل دی. وایي مار نه یم پړی یم، مه یریږه مړی یم، مار نه یم پړی یم او تلی نه شم د ژوند په لار، یاره ستړی ستړی یم او چرته مکمل نه شوم هر وخت نیمګړی یم، چرته مکمل نه شوم هر وخت نیمګړی یم، ګوره د دیوران کلي، ګوره د دیوران کلي، زه هم یو وګړی یم، زه هم د دیوران کلي ګوره یو وګړی یم، چرته مکمل نه شوم هر وخت نیمګړی یم او نوره دنیا څه ګوري زه چرته خیال وړی یم او خاورو سره خاورې شوم زه هسې وچ زړی یم، پیر شوم نه ملا شومه، پیر شوم نه ملا شومه، چړی ومه چړی یم او ټوله دنیا خور او ورور، ټوله دنیا خور او ورور، زه عباد درېمګړی یم. ډېر ښه ډېر ښه. کتونکو عباد صاحب هم واورېدو، امید لرم چې ستاسو پر پروګرام نه خوند اخیستی. پروګرام ختموو د کیمرامین اسدالله هجران سره. عربستان مومن غواړي له تاسو نه اجازت. فی امان الله.